بسم الله الرحمن الرحیم. ډسمینوریا یا دردناکه میاشتنۍ مریضي چې طبي اصطلاح کې ورته ډسمینوریا وایي. ډسمینوریا چې دا دوه رقم ته ده، یو دا چې ورته پرایمري وایي او بل ته سیکنډري وایي. پرایمري په دا معنی چې مریض په جریان د میاشتنۍ مریضي کې درد لري، چې دا درد معمولا په لاندې قسمت د خېټه کې وي او دې سره مریض زړه بدوالی، استفراغ او اسهال هم لري. نو د پرایمري ډسمینوریا کې لکه دا شیان چې لري، دوی هیڅ مرض په خپل وجود کې نه لري، لکه د مرض له وجې نه مریض ته دا درد او د زړه بدوالی او اسهال دا شیان نه پیدا کیږي. او بل ټایپ چې دا سیکنډري ورته وایي، چې سیکنډري کې همدا شیان دي. مریض په میاشتنۍ مریضي کې درد لري چې درد قسمت د لاندې د خېټه کې وي، مریض ورسره زړه بدوالی، اسهال او استفراغ لري، خو دلته حتما یو پاتولوژي او مرض موجود ده، لکه یو مرض موجود ده، هغې له وجې نه مریض ته دا شیان پیدا کیږي. معمولا څنګه پوه شو چې مثلا دا زموږ درد نارمل ده که یا دا چې د یو مرض له وجې نه ده؟ بهترینه لاره دا ده چې معمولا که نارمل وي، لکه یو مرض له وجې نه وي، نو دوی د اول کالو د میاشتنۍ مریضۍ تقریبا د اول ځل نه بعد په جریان د 2 کالو کې، او ځینې کتابونه وایي چې 15 کالو کې دوی ته دا مشکل پیدا کیږي. خو لیکن که کوم مرض له وجې نه وي، هغه بیا پسته کالو کې لکه 25 کلنۍ کې او د دې نه جګ کالو کې مریض ته دا دردناکه میاشتنۍ مریضي پیدا کیږي. معمولا دا درد چې ده څو دقیقې مخکې د میاشتنۍ مریضۍ نه څو ساعته مخکې کیدلی شي شروع شي او 1 نه تر 3 ورځې کیدای شي چې دوام وکړي. درد یو هغه درد ده، یو څه اندازه شدید درد ده او ولادت درد ته پاتې کیږي او په ډیر په دا قسمت د کتنۍ د خېټه کې موجود وي، په دا قسمت د وسط کې لکه منځنی قسمت کې حد نه زیات وي. او معمولا دا درد چې ده که نارمل وي، لکه پرایمري کوي، که کوم مرض له وجې نه وي، نو هر څومره چې د مریض سل جګیږي او څو کراته ولادت کوي، دې سره معمولا ښه کیږي. راځو سیکنډري ډسمینوري ته، یا هغه دردناکه میاشتنۍ مریضي چې د یو مرض له وجې نه منځته راځي. هغه ډېر اسباب لري چې یو په طبي اصطلاح کې ورته اندومیتریوزس وایي. په دا وره چې د خپله نسج د رحم چې ده بهر د خپله رحم نه بل ځای کې هم غرض شوی ده. نو هره میاشت په میاشتنۍ مریضي کې د بره لاندې چې د رحم نه وینه راځي، د هغو ځایونه هم وینه راځي. نو یو دلیل دا کیدای شي. بل ورته اډینومایوزس وایي، لکه هر کله چې دا نسج د رحم چې دا هره میاشت کې دا تخریبیږي او بهر وځي او بیا واپس ترمیمیږي، دا نسج په قسمت د عضلي بخش د رحم کې وي، لکه په بله طبقه د رحم کې غرض شوی وي. نو معمولا مریض ته دا دردونه پیدا کیږي. بل مهمترین ډېر مهم سبب چې ده التال ده یا میکروب کولی شي چې هغه دا حالت منځته راولي. او بل IUCD ورته وایي، څوک چې لکه لوپ په اصطلاح عام کې ورته لوپ وایي، څوک چې لوپ یږدي هغوی کې هم دا دردونه وي. او ځینې تومورونه دي، لکه د تخم دال تومورونه دي، رحم تومورونه دي، د مثانې تومورونه دي، د کولمو تومورونه دي. نو دا حالت کې هم مریض سره درد وي. دا نورو باره کې نه غواړم دومره وغږېږم، خو یو د میکروب باره کې لږ تاسو ته معلومات درکوم چې هغه کې لږ ډېر ده اوقات. معمولا که د یو میکروب له وجې نه مریض ته دردناکه میاشتنۍ مریضي پیدا کیږي، نو یو به میاشتنۍ مریضي به دردناکه نه وي، معمولا ورسره یو څو عرضه نور هم لیدل کیږي. مثلا دا مریض وایي به چې دا کومه وینه وي چې په مریضۍ کې راځي دا ډېر بوی بد ورکوي، یو به دا وایي. بل به وایي چې مثلا بغیر له مریضۍ نه چې زه کوم افرازات لرم، هغه مثلا
رنګ یې بدل ده چې نارمل کلر یې نارمل رنګ یې چې ده باید اوبه غوندې وي دا هر کله که یې شیدو رقم ته کېږي او یا دا چې زیړ او نسواري داسې رنګونه اخلي نو دا خپله هغه ته دلالت کوي میکروب ته او دې سره به مریض وایي چې مثلا زه خارښ لرم نو دا هغه څو شیان دي او یا به وایي چې افرازات مې حد زیات ډیر دي نو دا شیان دي چې کولی شي چې موږ پوه شو چې مثلا میکروب شته دی که نه او بل ټیومرونه دي که ټیومر اوسي معمولا برعلاوه دې چې مریض به میاشتنۍ مریضي به یې دردناکه وي هغه میاشتنۍ مریضي به ډېر هم دوام کوي مثلا 10 ورځې نه به ډېر دوام کوي او دې تر څنګ به دا مقدار یې لکه اندازه به یې هم ډېره وي نو دا شیان کولی شي چې یو دردناکه میاشتنۍ مریضي منځته راولي تداوي معمولا چې که پرایمري ډسمینوري وي لکه کوم مرض له وجې نه نه وي نو بهترین څو شیانه دي چې موږ خپله کور کې کولی شو دا تداوي کو او که سیکنډري وي لکه کوم مرض له وجې نه وي او تاسو ته وروسته مثلا 25 کلنۍ نه وروسته تاسو ته دا حالت پیدا کېږي نو ښه ده زر تر زره یو ډاکټر ته ورشئ او یو ډاکټر هغه لاندې تداوي شئ په پرایمري کې لکه هغه چې کوم مرض پکې نه وي څو کارونه کولی شي چې دوی د خپل درد کم کړي اولین کار چې کولی شي دوی زال ګرم وساتي میاشتنۍ مریضي کې خصوصا مشکلاره کولی شي دوی استفاده وکړي او یا دا چې اسان کار چې یو بوتل ته د اوبو بوتل ته لږې جوش او یا نسبي ګرمې اوبه واچوي او هغه د خېټې لاندې قسمت کې کېږدي نو دا بیا یو اندازه کومک کوي چې درد کم شي نظر په دې چې دوی دوا چې وخوري بل چې دا اکسرسایز وکړي اکسرسایز سپورټ ډیر فایده لري دا حالت کې هم د مریض درد کموي او نور هم ډېرې فایدې ورته لري بل رژیم غذایي لکه دا حالت کې خپل خوراک ته ډیر دوی متوجه اوسي معمولا وایي چې که سبزیجاتو نه او کم غوړیو نه استفاده وشي نو بهبود د درد کې ډیر فایده کوي نو په دا حالت کې د کوشش وشي چې ډیر سبزیجات وخوري روغن یا غوړي دا کم کی او نور ویټامینونه هغه غذاګانې چې مثلا ویټامین ای B1 او B6 لري مثلا ویټامین ای په هګیو کې ډیر وي په زیتون غوړیو کې په هغه کې ماهي کې او همداسې په ګجرو کې زردک دا شیان کې ډیر وي چهارمغز دې شیان له کولی شي استفاده وکړي او B1 او B6 هم اکثریته د مغزیات چې ورته وایي بادام پسته ممپلي دا شیان کې ډیر وي خرما ډیر یو ښه شی ده چې هم ویټامین B1 او B6 دا کې شته دی او بل یو رقم روغن مایي ورته وایي یو هغه غوندې دي کپسولکونه کولی شي هغوی نه هم استفاده وکړي نو دا ټول اسان کارونه دي چې دوی کولی شي استفاده وکړي نظر په دې چې دوی هر ځل دوا وخوري او دوا نه دغه شیان مفید دي نه کوم ضرر لري او ډېر په اسانۍ کولی شي هر څوک ترې استفاده وکړي یا ګټه واخلي